بیا موږ د امیاد ډاینسټي خبره کوو چې امیاد ډاینسټي چې وه هغه په 661 څخه بیا تر 950 پورې چې کله اباسط سیویلایزیشن راځي یا عباسي امپایر راځي تر دې پورې امیاد ته چې کومه وه خپله دغه وکړه بادشاهي وکړه. امیاد په اصل کې دا چې وه دا جوړه کړه دا امیاد ډاینسټي چې وه دا په اصل کې امیر ماویه چې وه دغه ډاینسټي چې وه دغه بادشاه چې و د ده قایم کړلو او دا راولاړ سولو چې کپیټل چې و دا یا دمسکس یا موږ وایو چې کپیټل چې دی هغه یې هلته بدل کړي. چې کله دی راولاړ سو د ده زوی یزید چې دی دی ریپلیس کوي. دا په اصل کې دغه یو پیریډ چې دی هغه د امیاد ډاینسټي هغه دی. په دا کې دوی راولاړه چې خپل کوم ملیټري چې ده هغه ډېره زیاته وسیع کړي پر مخ یې بوځي چې د مغرب او د شمال طرف ته یې وغځوي او بیا وروسته راځي چې کله دغه چې دی باربر ټرایب سره دوی بیا خپل متارفه کېږي یا دغه کېږي. بیا د نارت افریقا کوم ساحل چې دی هلته طارق بن زیاد یعنې سپین چې دی چې هغه وخت کوم په یورپ کې دغه دی هلته دی خپل ځان پر مخ بیا یو دغه کوي. د دې وروسته سمرقند په سمرقند کې یو څه وخت بعد محمد بن قاسم چې دی هغه یا طارق بن زیاد چې دی خپل ځان دغه کوي او د دې بعد محمد بن قاسم چې دی چې دا د اجاج بن یوسف وراره دی او په دې امیاد ډاینسټي کې ګورنر دی او دا خپل دا کوم پایریټس دي یا ډاکو چې دي هغه پر د عربو پر تجارتانو په کوم تجارت چې کوي پر دې باندې بار بار بریدونه کېږي حملې کېږي او دوی خپل ځان چې دی خپل وراره لري محمد بن قاسم او دا دلته پر دغه باندې اټیک کوي پر راجا دایر باندې او دا اول ځل دی چې د عربو کوم دغه چې دی هغه دلته ځانونه را رسوي او بیا د دې سره سره اسلام هم دلته څوکه پرمختګ کوي. بیا موږ دا وایو د دې اډمنسټریشن چې دی څرنګه دی د امیاد ډاینسټي هغه مطلب دا ډېر واضح ده چې دا ډېر سنټرلایزډ مونارک و سنټرلایزډ اتھارټي وه. عرب د دې لینګویج چې وي هغه د عرب لینګویج وي یعنې بل لینګویج په دې کې نه ځایېدی نه ویل کېدی او د دې دپاره سپورټ او دغه چې د تجارت دپاره د بزنس دپاره د ډېر سپورټ کوي. وروسته بیا موږ وایو چې محمد بن قاسم په 912 کې پر سند چې کله اټیک وکړو نو راجا دایر ته یې شکست ورکړو او دغه د اسلام دلته امیاد په ساوت ایشیا کې دی د اسلام راتګ دلته دغه سو. بیا وروسته موږ په دې کې بل مین کرکټرز دی هغه طارق بن زیاد دی چې دی د باربر ټرایب څخه تعلق درلودی او پر ډېر زیات د ارکیټیکچر دپاره یې کار وکړي لکه موږ وایو ډوما پراګ چې دی د دې کروډوبا چې وه دا د الاندلس کوم سپین چې و د دې کپیټل و او یو ګرانډا چې ده هغه سپلنډیډ سیټي و. نو په ارکیټیکچر کې هم د دې ډېر زیات رول و او د دې اډمنسټریشن چې و هغه ډېر سنټرلایزډ و. نو دغه په اسلامیک دغه کې هم د دې خپل رول ادا کړی دی.